سلامونه دوستانو، زه برکت الله بریال یو ځل بیا تاسو سره په دغه ویډیو کې شتون لرم. د نن ورځ موضوع هم د تیرو موضوعاتو په څیر یوه جالبه موضوع ده. مخکې هم موږ تاسو سره د کلیپ کلاپس په باره کې ویډیوګانې شیر کړې وې، اوس مو دغه ویډیو څنګه کولی شو چې موږ په کلیپ کلاپس کې یو کس رادعوت یا انوایټ کړو او د هغه په سر $1 ترلاسه کړو. نو د همدې په باره کې موږ غواړو نن تاسو سره دغه ویډیو شیر کړو، او تاسو کولی شئ چې په کلیپ کلاپس کې یو څوک رادعوت کړئ او د هغه په سر $1 وګټئ، کنی په عادي ډول یعنی په ویډیو کدلو باندې، او نوره په کلیپ کلاپس کې ویډیو جګولو باندې پیسې ګټل ډیر سخت دي. نو په همدې خاطر تاسو انوایټ وکړئ چې په انوایټ باندې تاسو ډېرې پیسې ګټلی شئ. انوایټ باندې تاسو کولی شئ ورځ کې یا په جمعه کې تاسو $10 پرګړی او خپل سیم کارت ته ولګدوئ. نو د همدې لپاره انوایټ ډېر مهم دی. نو همدارنګه تاسو اوس که چیرې ویډیو ګورئ، په ویډیو باندې تاسو کلیپس یا چکچکه ورکوئ یا تاسو شیر کوئ یا یې ګورئ، په دې باندې ډېرې لږې سکې درکوي. او که چیرې تاسو $1 خلی په 20,000 سکو باندې کیږي، نو همدې لپاره تاسو انوایټ خلک انوایټ کوئ، په دې باندې تاسو ښې پیسې اخیستلی شئ. انوایټ لپاره تاسو ریورډ ته راشئ، په ریورډ کې بیا تاسو ریډیم باندې کلیک وکړئ، او ریډیم کې اوس تاسو چې کوم سکر کوم کوډ به کلیپ کلاپس کوډ په سکرین باندې ګورئ، تاسو خپل دا په کلیپ ټیم کې ورکړئ او ریډیم کوډ ځای کې ورکړئ، نو تاسو ته به هم $1 درکړي. همداسې تاسو کولی شئ خپل لینک چې خلکو سره شیر کړئ، او د شیر کولو لپاره په انوایټ باندې کلیک وکړئ. اوس دلته هم په انوایټ باندې کلیک وکړئ. اوس تاسو کولی شئ فیسبوک، مسنجر، واټساپ لینک او په نورو ځایونو کې شیر کړئ. نو دوستانو، په دې طریقه تاسو کولی شئ ښې پیسې ترلاسه کړئ. که چیرې ویډیو مو خوښه شوې، ویډیو لایک، شیر او زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. مننه له لیدو څخه.